د پاکستان لومړی د مصنوعي ځیرکتیا په مرسته چلیدونکی موټر د کراچۍ په پوهنتون کې جوړیږي. سیستم یې د موټر چلونکي لارښود له اتومات سره یوځای کوي او اجازه ورکوي چې کله موټر چلونکی پر وخت غبرګون ونه ښیي نو مداخله وکړي. इस लेवल की د ड्राइवरलेस دې کچې व्हीकल د خپلواکي او بې چلونکي نقلیه وسلې تجربه هیڅ کله په پاکستان کې نه و شوې او دا په دې ټکنالوژي کې لومړی ګام دی چې پر دې لور مو پورته کړی دی او موږ پرې जो हमने ویاړو. लिया है ये हमारे लिए बाइस फखर है. ډاکټر خرم وایي چې په سیمه ییزه توګه دې ټکنالوژۍ ته وده ورکول به کېدای شي د ترافیکي حادثاتو په کمېدو کې مرسته وکړي. पाकिस्तानी इंफ्रास्ट्रक्चर پاکستان یو د پراختیا په حال کې هیواد دی. زموږ سړکونه او ښاري زیربناوې د پراختیا په حال کې دي. روانه پراختیا یو د پام وړ تخنیکي ننګونه له ځانه سره لري. دې ته د ځواب ویلو په موخه موږ باید په دوامداره توګه معلومات راټول کړو څو د ای آی ماډلونو او زموږ موټرې په نه اټکل کېدونکي او تل تغیرېدونکي چاپیریال کې کار وکړي. वो चेंजिंग एनवायरनमेंट में ऑपरेट कर सके. دلته انجینرانو یو وارد شوی چینایي برېښنایي موټر په یوه خپلواک چلیدونکي موټر باندې اړولی دی. دا پروژه اوس هم لا د پراختیا په پړاو کې ده. پر سړک باندې ازمایښتي سفرونه یې د پوهنتون په ساحه کې په کامیابۍ سره بشپړ شوي او دا ډله غواړي چې د موټرو صنعت ته یې ور وپېژني. که یو صنعت همکاري وکړي او حکومت هم پکې د پام وړ پانګونه وکړي نو موږ د ښو سنسورونو لوري ته هم حرکت کولی سو. دا به زموږ د کار پایلو او دقت ته وده ورکړي. د پروژې ګډون کوونکي وایي چې راتلونکي ګامونه یې پر ښو سنسورونو، ازموینو پر وخت او د پاکستان د نیمه خپلواکو نقلیه وسیلو د صنعت پر عرضې باندې متکي دي.